سلامونه احترامات دوستانو مدلرم ټول برو جوړو نمبر کړو دا ویډیو ټایټل خو تاسو دلی نن په ویډیو کې موږ به کوشش دا وی چې ډیر ملګری دګي کنفیوز دي چې دا زرب لګول او په درو به سره تلل کارډز لګول ٹھیک شو او دا ډیر مشکل مطلب دوستانو ته لاګي ملګرو ته لاګي نیوي ہوتا بشک چې لګ محنت پکې ده دومره ګران هم نه ده چې مطلب حاصلېږي نه هر یو سیز ده چې کم یو سیز ده او هغه محنت سره حاصلېږي نو دوستانو به نه ځای کوو بس سٹیپ بائی سٹیپ اول به موږ ڈسکس کوو په دې باندې د ضرب طریقہ یو ملګرو ته ذهن کې اوسېږي چې تر څو پورې ستاسو د لاس سپیډ او موټۍ به تاسو چلېدلې نه وي نو د ضرب لګول ډېر مشکل کار ده نو په دې کې به لګوئ تاسو پریکټس کوئ د ضرب طریقہ په الټه سیده کې ده لکه فار ایگزامپل زه تاسو ته اوس اول د ضرب هغه خیم چیره د رول څه ده په نغمې کې په الاپ کې ٹھیک ده په دې کې ټول ټوټل خوبصورتي ده او مطلب تاسو یو سمپل لا پخلئ ساده الاب اوس چې د ضرب راځي مطلب د ستاسو دی ضرب او تاسو دی چې کوم ټکونه دی هغه د ستاسو په الاب کې شامل شو یو خستواله پکې راو بل دا خبره ده چې په الاب کې یو سیخ په سیخ راتلل دي چې اوس سره بیروي ده درباري ده پهاړي ده کم هم ده تاسو ته ټکونه معلوم شي چې روټ دا ده خو تاسو به هغه کې تیور سرونه په کچه سرونه باندې هغه به ستاسو قائم سرونه نه وي هغه به معمولي ټچنګ غوندي اوس لکه زه به تاسو ته هم د بیروي راګ دا ده اوس په دې کې که موږ په الاب دوران کې دا لګوو لګولی شو که دا لګوو لګولی شو که دا لګولو خو مطلب د دې استعمال یو خپل لیمټ ده اوس د پر الاب کې چې کم سیز دا ده دلته باندې زه راغلم دا اوس ما پکې دلته کې دا واخستو پسې کې ما ده نو دوستان داسې ته سوچ کوي چې یاره ساده خو یو ټیک شو هغه خو یو ځان له مطلب یو خپل سر په دې کې چې دا رنګینی راشي نو لږ رباب پکې خیستوالی خوږوالی پکې راشي که نه د ضرب اول طریقہ دوستانو صرف ته اوس ته خیم چې د ضرب چې ده که نه د کې الټه سیده ده دا لکه د ضرب یو چې تاسو یو دا سټیپ هم زده کوئ که نه نو ستاسو استعمال کې به بره کې چې کوم ځای کې هم تاسو ضرب لګوئ نو ټوله په دغه کلیه باندې به لګوئ سیده ده دویم الٹا ده ٹھیک ده دوستانو دا ګوري ورته زه کوشش کوم چې ویډیو کې تاسو ته دا کلیر راولم خو موبایل دا موبایل باندې لږ مشکل شي که نه نو طریقه یې بس دغه ده چې دوستانو که تاسو دلته کې دا ضرب دلته لګوي خو دلته سیدھا دویم الٹا
بیا چې دا لګ سپیډ تاسو تیز وي نو بیا بدنه دا شکل جوړي. لگ معمولی پزین لڑوی بیدے دے ضرب لکھا مطلب دنا ٹھیک دے دوستانو امید لرم چیتا سو پا دس چیز میں پوچھو روبای دوستان فرکولیا دادا چی روبای پس رباب کا گول دادا ہر سڑی لکا یو آزاد یو نظمی یو آزاد ہر یو سڑی دادا اختیار دا چی آغا پس ڈکی پس ذہن کی سرازی او آغا پتی کی پلے کولیشی ضروری ندا چی یارا یو بس فکس یو روبای دا غصر بطا بس سیم آغا شانتی آغا گئی نا دوستانو پتی کی دے ہر سڑی خپل لاز دا خپل ذہن دا خپل موسیقی دا چی چا سرنگ خو خوی آغا پلے کولیشی کلیا دادا چی پا کمزے بندے سنگر مطلب دستا سو اخری سٹاپ ہو کی اس لکا یو سیزی ہوئے لو چی پتی رو مر کارمان راشی نو سو دل دا بندے ہو دری دو پس لمرگ کچانان راشی آزاد پکی دارا ہوں ٹھیک شو مل کرو نو کوشش دا کوئی دا برو رو پا مزا مزا مدے تاس تاو پا دسیز میں تاس دا رو رو بتا اس دا پتا لگی چی یرا دروبای انداز درباب کتل لو چا طریقا دا خو سمپل تاسو فیلال دے بندی ڈرائی وکی چی تاسو سر سنگر کلا روبای کلا نو تاسو دا آغا مغا ٹیم کی تاسو سر مکا شانتی دے اڑاولو کوشش کلا چی یرا آغا شانتی اڑاو نو اخیری دے چی کم سا کم زمائی دا ادری گی نو بس تاسو گرزی پر رباب کی او مغازی دے زان رو رسوی ٹک دا دا خوشو دا روبای والا اوز دا دی کارٹس دی دوستانو دا دی کارٹس ہم دیر خیستا رول دی پر رباب کی ٹک دا چی کارٹس دا تنوی دا دا فیلنگ دا لکا مطلب خلیج زی چی پور کول ورتا وائی کنا دا خو دیر ملگری دی آگا خو پا یا خیر پا دوسری دنو مندی بزین نوی رسی دلی خو چی کم ملگری دی میں فل کول ولی کنا نگو دا بدا دسی زندازہ لگی چی خلیج زی پر رباب کی پر خوتل دا دیر دسی پیکا شانتی اخکار اوزا بتا اس دا دربری را داغا نغمہ دا دوستانو ٹھیک دا دوستانو سره مدد تاسو ته دا خیال چیرې
دیکارٹس رول چې دی کنه نو د دیکارٹس تاسو سمپل انداز دا کی کنه فلال په دې باندې ډرایو کوي بیا بده د استعمال تاسو ته ضرور مخ کی خیم لکه د بم ولا د دریما او د زیر ولا دا ٹھیک ده په دې باندې داسې کی غوته په دې باندې کی دی خو چې لاندې تار دنه دا ټچ نشي دا او دا ٹھیک ده نو دا په دې باندې بده تاسو درې وړو ترونو باندې دا گوتی سر لاندې تار نوی لگیدل دا یو تار دا اوچت داسې نیسی او دا بل دلته بیا دې نه پس بیا کټا کی دریم او بم کې کٹا کی پہلا او پزیر کی دریاما او بم آزاد بالکل لگا دا کارڈز دوستانو مہربانی دے نن ویڈیو میں بس دا ضرورت گنلو مائی چیرہ تا ستا دیرو ملگرو تا بدے دسی ضرورت وی نو کچا تا سم مسئلہ ہی خیر دا گا تا سو ڈسکس کمنٹس کیا واٹس ایپ پر ڈیرا منانا